بسم الله الرحمن الرحیم خبره داسې ده چې تا ته پته د بجلی تخم دغه خلقې سره تعلق ساتي بجلی سیستم د 30-40 سال نه خراب دی او هغه سیستم چې ته په ټریک باندې راولې به تا نه ټیملي هغه داسې زر نه ټیک کیږي زموږ مسله صرف دا نه ده چې لایبیلیټیز دي زموږ مسله دا چې مونږ بلینګ نه کوو میټر یې نه لګوو نو میټرایزیشن ته خل راوستل بلینګ ته راوستل په غیر رضا کول د هغوی ایشو اپډې سره حل کول دې ټولو باندې زموږ کار شروع دی دلته سیستم د اپګریډ کېدو دپاره زما کار شروع دی تنګي د ګریډ سټیشن دپاره بل ټرانسمیشن لاین مونږ په یو پروګرام کې واچو حکومت ورته په دې پی ایچ ڈی پی کې 21 ارب روپۍ ږدي نو هغې کې ما تنګي ګریډ سټیشن ته ټرانسمیشن لاین چې کوم دا کنډکټنګ دي ته راغلی دی دا ریکنډکټنګ ورته وي که دا چې کوم راغلی دا لوډ پوره نه شي برداشت کولی نو هغه ورته زه چینج کوم چې دا هر څومره لوډ برداشت کوي دې نه علاوه په کې پاور ټرانسفارمر هم په کې په تنګي کې پروپوز کړی په شبقدر کې پاور ټرانسفارمر دی په ډکي کې بل فیډر باندې کار شروع دی د کیبل لپاره د اے بی سی کیبل لپاره مونږه 8 فیډر دې وخت کې ورکړي دي او په هغې باندې اوس ورته بل ورځ ما عمر ایوب صاحب سره میټنګ وه هغې ته پیسې مې سي آر صدغه شولې نو انشاءالله اے بی سی کیبل به هم کیږي نو په دې طریقې سره مونږ دا سیستم ټیک کوو چې ته میټرایزیشن شروع کړي د لایبیلیټیز ایشوز د دا ټولې خبرې ورسره زما هر ټیم زه هر هفته عمر ایوب صاحب سره پیسکو چیپ سره کم چې کنسن د واپ ډی د پیسکو اهلکار دی هغوی ټولو سره زه میټنګس کوم دې نه علاوه په لومبي ځل باندې مخکې به چې ټرانسفارمر خراب شو خلکو به له چاندي راغونډولې او په خپلو پیسو به ټرانسفارمر ټیکولې ما په خپله حلقه کې تقریبا 800 ټرانسفارمر ریپلیس کړي امې تی اوچته کړې بل مې ولا راوړو ورته مې ولګاو نو دا ټول د بجلی په مت کې موږ کارونه کوو لګي کم خلکو نه چې نن سبا وخت کې د زیاته دیهاتو نه بجلی کټ شوې ده هغه خلک اوس هم شبقدر ته ځي تنګي ته ځي خو مطلب د هغې څوک آواز نه اوري د دې خلکو لپاره مطلب تاسو پراس مخکې شروع کړی د هغې د پاره چې کوم خلکو کوم فیډر باندې میټرایزیشن پراسس شروع دی نو هغې کې بالکل دوی کې کټنګ وغیره راځي خو بیا هغه خلک کینی موږ پکې خبرې وکړو په منځ کې جوړ توڑ وکړو د واپډې او د خلکو په منځ کې هغه سیزه دوباره میټرایزیشن طرف ته راولو لیګل طرف ته راولو نو هغه سیز به انشاءالله راضي د ایشو پکې راضي خو دغه به ورسره حل کیږي بل ته ووایه چې کله شبقدر ته ځي هغې دپاره ما یو بل یو پروګرام شروع کړی دی په دې تنګي تحصیل کې زموږ دا مسله چې څه ایریا راځي دغه سره په مردان سره څه ایریا راځي سوات سره څه ایریا راځي 400 سره څه ایریا راځي قدر سره نو هغې دپاره ما باقاعده دوی سره میټنګز وکړو یو پروپوزل مې پہ تیار کړو چې د دې خپل ډویژن شي خپل ایکسچینج شي خپل ایس ڈی او خپل مکمل سټاف نو هغې سره به دا ایشو حل شي بل زموږ ګورمنټ دې وخت کې زموږ د مسله ده چې آبادی زیاده شوې ده موږ سره د میټر ریډرس کمې دی موږ سره د لین مینو کمې دی موږ سره د سپرنټنډنټس کمې دی موږ سره د سټاف کمې دی نو هغې دپاره اوس دوی برتی شروع ده نو چې هغه کسان دوی دغه وشي دا ریکروټمنټ وشي نو هغې سره به زموږ دا مسله ډېر حد پورې حل شي بل چې کم تاسو د ګیس دا پروسس شروع کړی دی دې کې کم کم علاقې شامل دي کم کم ځای کې تاسو ابتدا کړی او کم کم ځای ته ګیس شروع شوی دی دې کې داسې ده چې اوورال خو دا 450 کیلومتر په ډومبي پیاس کې زموږ دی اوس نور سروې هم شروع کړی چې کوم ایریا پاتې کیږي هغه هم پکې کور کوو دې کې تقریبا هر ځای څه نه څه ټچ شوی دا دی څه لږ لږ به پکې پاتې تقریبا که تنګي کې تاسو ګورئ ټنډرې پکې څه وشول او څه پاتې که هغه هریچند دی که هغه ډکې دی که هغه اسارنیری ده که هغه مندنی دی که هغه موږ سره دې خوا زیم علاقه کې څه ایریا دي دغې سره په دغه کې دي په تنګي ایم سیز کې دي په مختلف یو سیز کې په هغې کې پکې باقاعده څوک ټنډر وشو څه پراسس شروع دی او بکې نن اوس راته یو لیټر واټساپ شو چې زه پیپون هم پکې ریلیز کړه دغې سره شبقدر کې زموږ 25 دیهات هغې ته وشو ګیس پکې وشو کار پہ مین ټرانسمیشن چې هغې ته به ځي 8 انچ هغې باندې کار شروع دی نور دا کمې علاقې چې پاتې دي هغه پکې شامل دي هغې ته یو دوه یو سي پاتې وي موږ نه هغه دوه یو سي تم موږ سروې ورسه وکړو په هغې باندې اوس موږ لګیو چې هغه هم پکې موږ انکلوډ کړو او دین علاوه چې کوم مین 10 انچ پایپ لاین دی هغې ته باقاعده کیمپ هم ولګېدو د هغې افتتاح موږ د دسمبر کې پروګرام و ما یو ویډیو کلپ هم جاري کړی و هغه د کووډ-19 د وجې هغه افتتاح دوی جنوري تک ولا نو کار خو به پی شروع کیږي کیمپ مین ورته ټیکهدار ولګو هر څه شوي دي او په هغه مین پایپ لاین به بل 10 انچ راځي نو هغې سره به هم د ګیس مسله کافي خدا پورې خل شي دین علاوه امنی صاحب نن سهار چې کوم نه ستاسو په کې پروټیسټ هم شوی دی او هغې وایي چې دلته کیسه روډونه داسې دي چې هغه هم ستاسو حلقه کې راځي چې هغې کار شروع شي خو بیا بند شوی دی تقریبا د تیر ګورمنټ نه په هغې باندې کار شروع دی
هغه سرتن جهال لك په احتجاج باندې مجبور شوای دا تاسو په نوټس کو سپور نه درغلی بازي داسې دا بازي سيزونه داسې دي چې د 18 امندمنت نه پس بازي زونه پروینشل دي او بازي از منګه فدرل دي زما چې کوم فدرل لیول باندې کوم ریسپانسیبلټی دا غیب څخه زش پاورز لګیم او پروینشل هم زمنګ حلقه د من خلکو لمنګ له وټرا کړه دا غزي ام پی ای زم من سره دی غویم لګی خپل منډه تر خپل کوشش کوي کوم روډ چې تا یاد کو د برلن روډ برلن روډ تاسو یاد کو برلن روډ دا غیب من پاغه ورځ باندې خبره وکړه د فند ایشو دا فند بور ته ریلیز شي ان شاء الله کار به پاغه باندې سٹارټ شي ګوره جدا سیده چې کله دغه واقع وشول ډیر افسوسناک واقع و د اسلامي کالج سټوډنټ او اسلامي کالجز منګ په پښتونخوا کې د ټولو نخې ادارې غنلې شي او هغه ته چې کوم سټوډنټ لاړ شي هغه زهین ترين ماشومي او هغه مور پلار ډیر په ارمانونو او ډیر په دغه باندې ازیت اتلی او هغه سره چې دا کوم افسوسناک واقع وشول په هغه باندې منګ ټول خپو او ټول علاقه په خپو هغه تاسو ولید چې خلکو په غم کې خو پوره شرکت وکړو دا غي هغه سیز ما په حق اورز چې په کوم اورز ما ته پته ولګي د ما د وزیر اعلی سره په نوټس کې راوستو پاغه اورز باندې په تاغه پریس کانفرنس هم کتلی چې کامران بنگش باقاعده پاغه باندې ما سره یو ځای جاین دغه وکړو پریس کانفرنس وکړو چې موږ دې باندې په دغه شوې ده د هغه په نوټس اخیستې ده آی جی تم په دغه وینا شوې ده بې زه هغه خلکو له مورلم دغه ماشوم د ویس پلار سره ملاو شو ما غوې چې زه د پولیس د کارکردګۍ نه مطمئن یم پولیس سره مسلسل زرا رابطه کېمه موږ ورسره رابطه کیو چې کم قاتلی چې هغه گرفتار شي چونکې داسې د شپې واقع ده لږ بعض دغه دومره په ټیکنیکل طریقې سره وشي پولیس تم خپل هغې کې سهار د خو لږ هغوی لګیا دي کاروي پکې شروع ده او باقاعده پولیس انټیک دی هغې سره پلار سره هم رابطه کې دی موږ سره هم رابطه کې دي او انشاءالله موږ پر امید چې ډېر ضرب ورته انصاف ملو شي بالکل پروسیس شوی دی هغې دپاره باقاعده پیسې هم منظور شوي څه تقریبا 3 کروڑ روپۍ هغه موږ یو پروجیکټ کې اچولي هغه وخت کې هشام انعام الله زموږ دغه هیلت منسټر شبقدر هسپتال او د تنګي هسپتال دا دواړه پکې موږ اچولي دي کې کوم مسنګ فیسیلیټیز وو هغه ورته موږ دغه کړل دا هغوی ته ورکړل او په ان ریټن هم ورته ټول ډیټیل ورکړل هغوی په هغه ټیم کې یو پروګرام کې واچول اوس تاسو به نه په شبقدر کې په کار شروع دی او تنګي کې په ډیر زر کار شروع کیدونکی دی او ایکسپریس لاین هم ورته وګورو د بجلی ډیره غټ ایشو وه تنګي هسپتال ته مو شوه شبقدر هسپتال ته مو شوه په شبقدر کې خو چلډرن وارډ هم کولاو شو نو چې څه مسنګ فیسیلیټیز یې هغې دپاره موږ ان ټچ وو هغوی سره زه او زموږ ایم پی ای صاحب هلته چې کوم خالد حجي صاحب دی هم کوشش کوي چې شبقدر هسپتال کې څومره مسایل چې هغه موږ حل چونکه لا اوسه پورې شیډول نه دی اناؤنس شوی نو هغې دپاره به پارټي زموږ کې نی پارټي بولې یو پروسیس یو طریقه کار جوړی او چې مشر ته پارټۍ کوم پروسیس او کوم طریقه کار جوړ کړو د هغې مطابق به فیصله به کیږي نه جی زه د مخکې نه یو خبره نشم کولی ځکه چې دا کله شیډول اناؤنس شي د پارټۍ مشران به پکېنی د ډسټرکټ مشران د ریجن مشران او هغوی به کینی هغه موضوع کنډیډیټ چې هغه کې د ګټلو صلاحیت وي هغه کنډیډیټ ته به ټیکټ اناؤنس کوي